السلام علیکم. تیره ویډیو و د امرودو د خوراک او د هغې فایدو باره کې. نن چې کومه ویډیو ده د امرودو پاڼو نه کمې نسخې تاسو استعمالولی شي او د دې څه فایدې دي. مختصر ویډیو ده تاسو وګورئ، انشاءالله ډېر زیاته فایده ورته وشي. د امرود د پاڼو لومبۍ فایده دا ده چې دا انټي بیکټیریل خصوصیات لري. جراثیم کش دي، جراثیم ختموي. د دې دا پاڼې د دې نه چې کومه نسخه جوړیږي هغه په غاښونو انفیکشن کې، د ورو په انفیکشن کې، د مرۍ او د خولې په انفیکشن کې ډېر ښه رول ادا کوي. دا نسخه تاسو ځان سره نوٹ کړئ. دا چې تاسو استعمالوئ نو د غاښونو، د خولې، د مرۍ او د ورو چې څومره انفیکشن وي یا جراثیم زخمونه وي په خوله کې هغه ختمیږي. تاسو به 3-4 پاڼې واخلئ، هغه یو ګیلاس اوبو کې وایشوئ، اوبه خوټ کوئ. هغه اوبه به تاسو بیا راکوزي کوئ، هغه به نیم ګرم کوئ چې تړمې شي، هغه به چڼ کوئ او په هغې به غړغړې وکئ، غراره چې ورته په اردو کې وایي. په دې چې تاسو غړغړې وکئ دا قدرتي ماوت واش دی. څنګه تاسو د میډیکل سټور نه ماوت واش راخلئ نو هغې کې څه کیمیکلز وي، خو دا قدرتي ماوت واش دی. دې سره به ستاسو د ورو، د غاښونو، د مرۍ او د خولې چې جراثیم دي هغه به ختمیږي انشاءالله. په دویم نمبر باندې د امرود د پاڼو قهوه ډېره بهترینه ده د خېټې درد دپاره، د خېټې جراثیم دپاره ده چې کوم د چا ایچ پایلوري پازیټیو هغې هم دا استعمالولی شي. یا خېټه ډېره سخته وي، قبض وي، نو هغې هم استعمالولی شي. د امرود 3-4 پاڼې به تاسو په اوبو کې واچوئ، یو کپ اوبو کې یا ګیلاس اوبو کې، هغه به وخوټ کوئ، هغه به چڼ کوئ، چینی او پکې نه اچوئ، ورځ کې یو پیره دا خامخا څکئ. د خېټې درد چې وي یا د معدې ستوره مسلې وي نو دې سره به انشاءالله د الله په فضل باندې ختمیږي. په دریم نمبر باندې د امرودو پاڼې چې کوم د دې اوبه دي هغه د یختو دپاره ډېر بهترین دی. چا یخته پرېوځي، سر کې خشکي وي یا یخته کې چمک نه وي نو هغه دې داسې کوي چې د امرودو پاڼې دې واخلي، هغه دې وخوټ کوي، یو پتیله کې دې واچوي او هغه اوبه چې کوم دي هغه بیا چڼ کړي او یخې به کړي او په هغې به سر وینځي. نو دا د یختو د صحت دپاره، یختو کې چمک راوستو دپاره ډېره بهترین نسخه ده او دې څه مضر اثرات هم نشته دي. پنځم نمبر باندې د شوګر مریضانو لپاره د امرودو د پاڼو قهوه ډېره بهترینه ده. 3-4 پاڼې به واخلئ، هغه به اوبو کې وخوټ کوئ، هغه اوبه به چڼ کړئ او هغه یو پیره ورځ کې خامخا څکئ. دې سره به شوګر هم کنټرول وي او د شوګر په وجه چې کمزوري راځي نو هغه هم انشاءالله نه راځي. که چېرې تاسو ته د امرود د پاڼو د نسخه جوړول ګران وي نو د امرودو پاڼو نه جوړ شوي نسخې په مارکیټ کې د ښو کمپنو اویلیبل دي، دستیاب دي، هغه تاسو راغوستی شئ. ګوره د دې د امرود د پاڼو قهوه هم راځي، هغه هم تاسو اخیستی شئ. بل د دې پاوډر هم راځي، د ډېر سټنډرډ کمپنیانو د پاوډر راځي د امرودو پاڼو نه جوړ شوي، نو هغه تاسو په کروډ پام کې هغه پاوډر هم استعمالولی شئ، د هغې خوراک هم کولی شئ. نو تاسو به انشاءالله ډېر زیاته فایده کېږي. دا داسې څیزونه دي چې د دې مضر اثرات د نش برابر وي او فایدې ډېرې زیاتې وي. بل دا چې کومې ټوټکې دي، دا چې کومې طریقې دا د بیمارۍ نه مخکې د بیمارۍ مخنیوی کول دي. نو کوشش کوئ چې تاسو نارمل حالت کې صحتمند ژوند کې دا څیزونه استعمالوئ چې کوم فطرتي څیزونه وي، قدرتي، نو انشاءالله الله به مو د بیمارو نه محفوظ ساتي. امید دی ویډیو مو خوښه شوي وي. داسې معلوماتي ویډیوز کتلو لپاره زما د چینل ډاکټر شبیر پشتو خامخا سبسکرایب کړئ. زما دعا ده الله پاک دې ټولو بیمارانو له شفای کامله نصیب کړي. آمین. الله حافظ.